کار چې د سپرلی هم د لمبې شي سړی سوکی زړه چې پکې داغ لکرې دې شي سړی سوکی ما خو راز د مینې پټ د ځان هم ساتلی و اوښکې چې د سترګو نه راتوی شي سړی سوکی ما خو زړه په ډېرو پرخرونو کې هم پټ کو خو شونډې چې پاړ ونیسي پتری شي سړی سوکی سترگی خو سڑے دا سی مدام تڑلے ہم نشی سترگی چی دا چا پچا خوگی شی سڑے سو کی من کو انتخاب سائلہ کڑے ہو دا نیغ لار نیغ لار خوگی شی سڑے سو کی